بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من پټیبل کې کار کلی و چې یاره کله مونږه کویری جوړه کړو، سلیکټ ټیبل، میک ټیبل، افینډ، بیا دغه نه علاوه اپډیټ، او بیا کراس، او بیا دغه نه وروستو ډیلیټ. اوس مونږ و پرس کړی چې یاره زه د دې ټیبل چې شی جوړه کړم، میکرو جوړه کړم. تاسو به لاړ شئ په دې به کلیک وکړئ، بیا به لاړ شئ کریئټ ته، په کریئټ کې به دلته لاړ شئ میکرو ته. په دې میکرو چې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو دلته به تاسو ته میکرو آپشن راوړي. په دې ځایونو کې زموږ سره د خدای بالا آپشنز دي. اوس کوم یو آپشن ته په دې باندې لاګو کول غواړي، لکه اوس مثلا زه ما شیرا کلوز ډیټا بیس، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. همدلته دې نوم ورکړو چې دغه د کلوز ډیټا بیس دا تاسو شی په یو قسم لا سیو دي. کوم چې کله تاسو سیو کو نو دې کې ولا تاسو ورکه چې یارا کلوز ډیټا بیس، او دا ته چې شي کا اوکے کا نه چې څنګه تا اوکے کو نو سپدې جګنی کور زمنګ سره دا ډیټا بیس څه شي دی بټن یو را سره دی. بل می به ویل چې راز د دغه نه علاوه بلې و میکرو جوړول غواړم، او بل میکرو بزما سره د چی شي جوړیږي لکه سپارس کری زوام چې زما سره څه ډیټا د سیدا چې هغه ډیټا زه بدلول غواړم، یا براوز کول غواړم، کنټرول کول غواړم. هغه ډیفرنټ په تاسو باندې کوي چې یاره ته په دې کې کوم قسم میکرو جوړوي. لکه اوس مثلا ته ودارې اوس مینیمایز ونډو، میکسیمایز ونډو، نیویګیشنز، اوپن پام، یا کویری پام. لکه اوس مثلا زه هم شیره دا کویری زه شی کوم جوړ کړم، نو دلته به تاسو راشئ په دې جګنه کې به کویری په چیشن سرچ بای آی ډي باندې ما یو کویری جوړه کړې وه. دا مې ورکوم د دې څه شی دا کول غواړي. ته وایې چې یاره دې زما کوم ډیټ شیټ دی هغه زه د دې کلوز کول غواړم. بل د دې نه علاوه په دې کې ایډیټ ریډ اونلی زه هم شیره زما سره دې ایډیټ شي، یا دې را سره ایډ شي، یا دې زموږ سره شیشه شي ریډ شي. نو دا دې زموږ سره په دې ایډیټ باندې څه شی همیشه د پاره زموږ سره په دې باندې دی. دا تاسو دې جگنه نشي شي کې سیو کوي، په دې جگنه کې تاسو سره شي شي شو دې جگنه کې. ما ویل چې را ډیلیټ بای آی ډی دا نوم دی ورکو، او دا دې ام چې شي کو سیو کو. نو اوس ګوره په دې جگنه باندې چې دا ډیلیټ بای آی ډی ما څنګه کلیک للا. اوس دا چې کله زموږ سره ډیلیټ بای آی ډی یس نه رسو اوپن شو، دا ته ورته سوري کوئری لم جوړه کړو. د دغه نه علاوه به بل زه جوړ کړم میکرو، او په میکرو کې به بیا لاړ شم چې زما سره کلوز ډیټا بیس، سوري کلوز ډیټا بیس، کلوز ونډو، یا دغه نه علاوه بل یو څیز ته مینیمایز کول غواړي، یا ته بندول غواړي. په دې ځای کې مختلف قسم کې آپشنز دي. هغه آپشن تاسو څه شی کوئ، مثلا کلوز کول غواړي، دا ته چې شي کا دا کلیک کا، او په دې جگنی باندې بیا کلیک وکړه. اوس ته چې شي کلوز کول غواړي، مثلا تا ته ویل شي را کلوز ټیبل، دا مې چې شي کو اوکې دی. نو زګور چې څنګه تا ټیبل کلیک کو، او بیا دلته راشي په کلوز ټیبل باندې دې کلیک وکړو، نو ستاسو سره به اټومیټیکلی بیا چې شي کی، یعنی چې کوم ډیټا تا ورکړل دې بټن نو ستاسو سره اټومیټیکلی هغه بر سره شیشې کې لکه دا ډیټا بیس ته کلوز کول غواړي، دې باندې کلیک وکړو، اټومیټیکلی ستاسو سره ډیټا بیس شیشې شو. هغه سره نو شو دغه نه علاوه ته ویې چې دغه سره کلوز ټیبل شي. نو ګور مونږ کلوز ټیبل کې هغه کوم ویلیو چې ونه هغه ویلیو مونږ په صحیح طریقه باندې ورنه کړل، ځکه زموږ سره دا ریکارډ صحیح باندې. دا هم زه ډیلیټ کوم، دا هم زه ډیلیټ کوم. ها بیا ټیبل بیا لاړم کریئټ ته، په کریئټ کې میکرو. اوس دې جگنی کې تاسو بل میکرو ام ورکولی شئ، لکه اوس مثلا زه هم چې یاره مینیمایز، اوفن، ریډو، انډو، یعنی د خدای بالا بټه دي چې دي نه هغه په دې کې آلریډي څه شی دي موجودې دي. کومه بټنه ته دلته جوړول غواړې هغه تاسو کولی شئ. لکه اوس مثلا دې جگنی کې ګوره کلوز ډیټا بیس دی، کلیکټ، ډیلیټ ریکارډ، ډسپلی، سکو ټو چینل، یعنی د خدای بالا ریکارډونه څنګه چې موږ دغه کلوز ډیټا بیس دا جوړ کړ دغه رنګ تاسو
بلې یوه بټنه هم شي جوړولې، یا تاسو یو چیز بندول غواړئ تاسو بندولې هم شي. نو دا زموږ سره څه شی شو؟ دا زموږ سره هغه دغه اپشن شو چې یاره تاسو به یوه بټنه اتوماتیکلی څنګه کلوز کوئ او هغه څنګه تاسو آن کوئ. خاطر دانه علاوه تاسو چې یاره زه یو بل میکرو په دې کې جوړول غواړم فرض کری، لکه دا خو موږ کلوز ډیټا بیس والا و، کلوز په دې کې زه هم چې یاره زه زما سره کلوز وینډو شي، چې کلوز وینډو راشي نو په دې کې چې ستا څومره څه جوړ کړي، لکه مثلا ستا سره ټیبل هم زموږ سره جوړ دی، کویری هم را سره جوړ دا ریفورډ دی، پام دی، میکرو ماډل مختلف قسم کې دي. زه وایم چې یاره زما سره کله ټیبل جوړ را اوفن شي او ټیبل زه اتوماتیکلی بندول غواړم سبجیکټ بای نیم دې جگن کې وچې او بالکل ټیبل ون دي زموږ سره، یو دی زموږ سره پرامپټ او بل دی زموږ سره یس او نو. د پرامپټ خصوصیت زموږ سره دا دی کوم چرته زه دا چیز کې ما څه چینجز وکړلو او زه دا ټیبل ډایرکټ د بټن نه بندول غواړم او دا په پرامپټ په پرامپټ باندې او نو تاته به اپشن درکړي چې یاره ته دا چیز سیو کول غواړې او سیو کول نه غواړې. کو چرته دې په یس باندې کو اتوماتیکلی چې څنګه ته کلوز کې اتوماتیکلی ورسې یس کیږي، کو په نو باندې دې کلیک وکړو نو چې کله ټیبل کلوز کې نو اتوماتیکلی هغه بیا ستاسو سره نه سیو کیږي، ولې چې تا پکې ورکلې دي نو. نو تاسو دا پرامپټ چې شي کوي استعمالوي، دا به تاسو څه شي کوي سیو کوي او دا به یس کوي. دې له اوس نوم ورکوي چې یاره کلوز ټیبل دا دې ځای نه څه شي کوس دا کریئټ کا. اوس ګوره زه په دې ځای کې ټیبل چې شي کوم هغه اوپن کا اوپن یو، اوس دا ته کلوز کول غواړي په دې کلوز ټیبل باندې کلیک وکړه اتوماتیکلی بس تاسو سره دا چې شي شي کلوز باندې سره شي. نو ګوره دا زموږ سره څه شي شو د کلوز ټیبل او خصوصیات شو. دغه نه علاوه بلې یو بټنه په دې کې ته جوړول غواړي، لاړ شه کمانډ ټاپ کمانډ کې بیا لاړ شه کلوز. تو وی چې راز ما سره کوم کوئری را سره اوفن وا هغه کوئری دی ام زما سره شې شي اتوماتیکلی در سره د بټن نه بندي سرچ بای آی ډی باندې موږ ورکو پرامپټ دی شي دا تاسو چې شي کوي کراس کوي او بیا اوکے کوي او دلته ورکا چې کلوز ڈیلیٹ بائی آئی ڈی دا تاسو بندول غواړئ دا اوکے کا ګورل تر سره کلیئر شو. اوس ګور دا چې کله تاسو اوپن کول کوس مثلا دا ما سره شیشه شو دلته اوپن شو دا تاسو ډایرکټ کلوز کول غواړي دې باندې ډبل کلیک وکا لکه ها دا سپکار دي چې موږ دغه نوې ورکړې موږ غلط اپشن ورکو موږ به دا بیرته ډیلیټ کو یس به کو لاړ به شو کریئټ تا په کریئټ کې بلاړ شو میکرو تا په میکرو کې به ورکو کلوز وینډوز بیا به په دې کې ورکو زموږ سره کویری په کویری کې مورکو چې سرچ بای آی ډی اوس به زموږ سره سیټ شي دا اوکے کا او دا چی شي کا یس کا او سو دا دلته ویلي کا چې کلوز سرچ بای آی ډی او دا اوکے کا. اوس دلته ګورو ما دا دلته چی شي کو اوپن نه کو دا ته اوس کلوز کول غواړي په دې ځای کې باندې تاسو دا ستاسو سره اوس اوفن شو دې باندې تاسو ډبل کلیک وکړه اتوماتیکلی دا ستاسو سره بیرته چی شي شي بند به شي سره. نو دا زموږ سره هغه بټنې شوې چې یاره کمې بټنې ته ډایرکټ کلوز کول غواړي، یا د دغه نه علاوه تاسو چې یاره زه دې ځای کې یو بلینک پام چې دی نو دا زه راوستل غواړم اوس مثلا دا زما سره یو بلینک پام شو دې ځای کې دی ولا یو ډیزاین دی ورلا جوړ کو پرس کری صحیح شو یا دا سو کول نه غواړی دا ډیلیټ کړ دې ځای نه بیرته نو کریئټ بلینک پام دې کې ته ویچ یا رز دې لپاره یو دغه جوړ کړم دې له وستنو ور کول غواړی دې اگزیست پراپرټی شیټ ته لاړ شه په دې کې بیا لاړ شه هلته په دې ځای کې نوم ورکړه چې یاره دې سستا نوم شو ټیبل ون او انټر کو تاسو شرط دی له نوم ورکول غواړي کنه بس دې ځین کې ما پیج 1 ورکو دې کې ورکا ټیبل 1 دا انټر کا بیا انټر کا
مسله ده خدا نه نه زبر دا بدلی جگنی پوری کافی ان شاء الله په نیکس کلاس کې بدا به خو ډیټیل باندې چیرې پوښتنه تاسو دی له ټیبل جوړول غواړي نه ټیبل و تاسو دی له څنګه جوړوي ان شاء الله د نن ورځې لپاره بدا کار کافی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.